دا ټول پښتانه او بیا دا د پنجاب نه د سند نه د بلوچستان نه مشران راغلي دي لکه ګرمي ورته وښیي ګرمي زه او د پی ډي اف زه به اوس محمود خان چکدی راغواړم محمود خان چکدی خو تاسو یا لکه توصیف ما ور دا ټولو پښتنو ته به زه خواست کوم چې ډېره پښتنه مینه ورکوي ډېر احترام ورکوي او یو دوه نارې به وامه د هغې به جواب هم راکوئ چې محمود خان ته پته ولګي چې د پښتونخوا پښتانه په سیاسي توګه بیدار دي چې زه وامه چې لر او بر تاسو به ټوله مجمع وایئ چې یو افغان لر او بر داسې نه لر او بر لر او بر لر او بر لر او بر زه محمود خان په دې شعر راغواړم چې خټک صاحب وایي چې دا باد د زمانې چې موږ چیړي هسې نه ده دا باد د زمانې چې موږ چیړي هسې نه ده دا ګوري چې په مړو ایرو کې سرو بسري شته محمود خان چکزي ته بلنه ورکوم محترم چې راشي او خپله خبره وکړو DJ नारे तकबीर यो आवाज जो कुवत यो आवाज जो कुवत أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بس مهرباني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د پښتونخوا وطن د ډېرې غیرتي او غړیالۍ خاورې د مختلفو سیمو څخه راغلو د جمعیت علماء اسلام د عوامي نیشنل پارټۍ پیپلز پارټۍ قومي وطن پارټۍ او د پښتونخوا مليان پارټۍ کارکونانو نن په داسې یو وخت کې د پی ډي ایم جلسه په پېښور کې پېښور چې له زمانو د تحریکونو مرکز اوسېدلی دی پېښور پښتونخوا چې هر وخت له مقاومت بنیاد اوسېدلی دی نن په داسې یو وخت کې موږ دې ښار ته راغلي یو چې پاکستان د خپل تاریخ تر ټیل خطرناک دور ووځي نن پښتانه راجمع شوي دي زه مجبوره یم دلته اختر مینګل وویل چې دوی وایي نوم یې مه اخلئ خبره دا ده د قرآن کریم د یو ادنا پیروکار په توګه قرآن کریم وایي تاسې رښتیا ګواهي مه پټوئ کاغذ ستاسې د مور خلافي کاغذ ستاسې د پلار خلاف دي کاغذ ستاسې د ډېر نږدې خلافي نو نن چې وطن ډېر په تکلیف دی دا دنیا د سبب او نتیجې دنیا ده نن پکار ده چې موږ صفا ووایو د پاکستان د بربادۍ بنیاد د پاکستان په سیاست کې د پاکستانی جرنیلانو ISI MI مداخلت دی که څوک پاکستان چلول غواړي که څوک غواړي چې پاکستان د 22مې صدۍ په ملکونو کې د سیال په توګه ودرېږي
هغه به د دې ملک سره د وفادارۍ دپاره دا فیصله خامخا کوي. خلک وایي پی ډي ایم مذاکرات نه کوي. موږ یې پی ډي ایم د دې دپاره نه دی جوړ کړی چې موږ وخت تېرول غواړو. یہ پی ڈی ایم اس لیے نہیں بنایا گیا ہے کہ ہمارے پاس بیکار وقت ہے. یہ پی ڈی ایم اس لیے بنا ہے کہ پاکستان اپنی تاریخ کے بدترین بحران سے گزر رہا ہے. دنیا میں وہ تنہا اور اکیلا ہے. وہ گرے لسٹ سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے اور اگر ہم نے غلطی کی پاکستان گرے لسٹ سے بلیک لسٹ میں چلا جائے گا. ہم یہ ہونے نہیں دیں گے. اس کا صرف ایک علاج ہے. مولانا صاحب معافی چاہتا ہوں میں آپ سے. میں معافی چاہتا ہوں پی ڈی ایم کے اکابرین سے. اس کا ایک ہی علاج ہے کہ جنرل محمد باجوہ صاحب, اس کا آئی ایس آئی چیف, اس کا ایم آئی آئی چیف پریس کانفرنس کر کے اعلان کر دیں کہ ہم پاکستان کی آئین کی روح کے مطابق پاکستان کی سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے. اسی دن پی ڈی ایم بیٹھ جائے گا. ہم پاکستان کو بچانے نکلے ہیں. یہاں جمعیت علماء اسلام کے کارکن ہیں, یہاں باچا خان اے این پی کے کارکن ہیں, یہاں دوسرے جماعتوں کے کارکن ہیں. اگر واقعی آپ اپنی پارٹیوں سے مخلص ہیں, جمعیت علماء اسلام کے کارکنوں کو خدا کے سامنے یہ قسم کھانی ہوگی کہ جب تک ہم ان آدرشوں کو تک نہیں پہنچیں گے جن کے لیے مفتی محمود صاحب نے جمعیت بنائی تھی, ہم آرام سے نہیں بیٹھیں گے. یہی قسم باچا خان کے کارکنوں کو, میاں افتخار کو, نیدر خان کو, اسفندیار ولی کو, خدا کو عذر و ناظر جان کر لینا ہوگا کہ ہم اس وقت تک آرام سے نہیں بیٹھیں گے جب تک پاکستان کی سیاست سے ایجنسیوں کی مداخلت ختم نہیں کریں گے. اور اگر پیپلز پارٹی شہید ذوالفقار علی بھٹو کی خون کے ساتھ مخلص ہے, یقیناً مخلص ہے, انہیں بھی یہ قسم اٹھانا ہوگا کہ جب تک ہم پاکستان کو ایک صحیح جمہوری مملکت جس میں پشتون, بلوچ, سندھی, سرائکی اور پنجابی انسانوں کی طرح عدل و انصاف سے بھائیوں کی طرح ایک دوسرے پہ ہاتھ لگ کر ہم انتظام سے نہیں بیٹھیں گے. یہ پی ڈی ایم مذاق سے نہیں بنا. ہمیں جرنیلوں سے کوئی پرخاش نہیں. ہمارے جرنیل ہیں, ہماری افواج ہیں, لیکن ہم کس طرح برداشت کریں؟ کراچی میں انسانوں پہ گولیاں چلتی ہیں اور سینکڑوں انسان مر جاتے ہیں. وقت کا جرنیل کہتا ہے کہ دیکھ لیا عوام کی طاقت. پشاور میں چھوٹے بچوں کے اسکول میں قاتل گھس کر بچوں کو مارتے ہیں. ان کی مائیں, ان کے والدین پاگل ہو رہے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں. کوئٹہ میں سینکڑوں وکیل بم کے حادثے میں فارغ ہو جاتے ہیں. آپ کہتے ہیں ہمیں پتہ نہیں. پھر آئی ایس آئی, ایم آئی, ہماری سیولین ایجنسیاں یہ پھر کیا کام کرتی ہیں؟ یہ تمہاری ذمہ داری ہے. آپ نے کراچی کے قاتلوں کا پتہ لگانا ہوگا. آپ نے ہمارے بچوں کے قاتلوں کا پتہ لگانا ہوگا. آپ نے کوئٹہ کے, آپ نے سندھ کی اماڑی کے دوران ہونے والے انسانوں کا پتہ لگانا ہوگا. ہمیں مت ڈراؤ. یہ ملک ہمیں عزیز ہے. سوات سے لے کر خیبر تک 10 سال آپ نے کم سے کم 30,000 پشتونوں کو مارا. جب ہم پوچھتے ہیں دہشت گرد, کون دہشت گرد؟ پشتون دہشت گرد ہے, پشتون فلانا ہے. پشتون بڑے ملنسار لوگ ہیں. پشتون ان سے لوگ سیکھیں. پشتونخوا وطن وہ وطن ہے جس میں کم از کم 15 زبانیں بولی جاتی ہیں. یہاں گجر رہتا ہے, یہاں
चतराली है, यहाँ कोहिस्तानी है, यहाँ गिलगिती लोग हैं। आज तक यहाँ लिसानी फसादात नहीं हुए। पश्तून इस मुल्क का बाजुए शमशेर जन है। वो चाहता है कि इस मुल्क को चलाए और इस मुल्क के चलाने का वाहिद रास्ता है। जितनी जल्दी हो सके मेहरबानी करें, हमारी अफवाज, हमारी एजेंसियां सियासत में हिस्सा लेने से तौबा कर लें। पाकिस्तान एशिया का बेहतरीन मुल्क बन जाएगा। अपशतू चुवाई वह रवाखी ब्यासर बई रगुना गुलालो वक्त इनकलाब दे दावखावर इनकलाब वाड़ी इनकलाब। इस इनकलाब पाकिस्तान की किस्मत बन चुका है। याद रखिए, याद रखिए, एएनपी के कारकुनों, जमीयत के कारकुनों, पीपल्स पार्टी के कारकुनों, शेरपा के कारकुनों, पश्तूनख्वा मिलियम पार्टी के कारकुनों, इस खित्ते पे एक बहुत खतरनाक जंग आने वाली है। हमारे कुदरती वसाइल को लोगों ने मुफ्त का माल समझ कर रखा है। अमेरिका, रूस, चीन, ईरान, हिंदुस्तान, सबकी नजरें यही हैं। हमने सबको बताना होगा, हम इस धरती के वो बच्चे हैं जिन्होंने सिकंदर यूनानी से लेकर चंगेज तक, फरंगी तक किसी को नहीं छोड़ा। हम आपको भी नहीं छोड़ेंगे। गॉड ब्लेस यू। जब तक सूरज चांद सितारे धरती। वो जो कहता था कि मेरे खिलाफ